Gran ulidinku, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. The Microsoft Excel 2019 function of formula the class. The shparasim urzi dars awali barkhat kharaglas. Nan biahum the te dars pataqib po if logical function banikar ko. The nan pa misal ke gwaram taso rapade banikar hukam kacheri taso pahais the mudir the yo talimi markaz ya the yo maktab yuziki kar kawai. او تاسو داس یو منظم غونډه ټیبل جوړ کړی ته شاګردانو د سبتنامې داخلي په خاطر باندې او غواړی چې تاسو کله چې د شاګرد مکمل معلومات ولیکئ دغه نرسته کله چې تاسو دغه شاګرد مربوطه پروګرام چې دی په کې سبتنام کوي دغه ولیکئ دغه فیس اتوماتیکلی تاسو ته ظاهر شي او یا داس یو ټیبل جوړوي چې سبا تاسو ناشته بل څوک راځي د پروګرام نوم لیکي هغه ته فیس خپل معلوم شي چې د دې پروګرام فیس څو دی نو نن په دې باندې تاسو ته ځکار کوو دلتا ما بر لکلی کوئک بوکس پروفیشنل ٹریننگ سینٹر سٹوڈنٹ ایڈمیشن ٹیبل یا ایڈمیشن فارم فرق نہ کی دلتا چا ستا سلی کی او داغن لاند میو ٹیبل جوڑ کر لکلی می دے چی سٹوڈنٹ آئی ڈی ایڈمیشن ڈیٹ تاریخ دے سبت نام ٹائمنگ وقت پروگرام دے پروگرام نوم فیس داغ مربوطہ فیس او چ سمرے راکڑی فیس منگتا ہے پر راکڑی سمرے باقی پاتیا گس نو دے مثال پتور مون سے دے شاگرد دے سٹوڈنٹ آئی ڈی 01 01 میو تو لکھ دا دے شاگرد آئی ڈی دا او تاریخ د سبتنام د دې شاګر چې دی د موږ سره سبتنام کو د لسمې میاشتې په 25 تاریخ 2000 باندې دا د سبتنام تاریخ دی صحیح شو دغه نرسته دا سر کس چې دی د سحر په تقریبا په 9 بجو باندې د موږ سره داخله کړي او درس ترازی کوم پروګرام دا کس موږ سره وای نو کله چې زه دغه پروګرام نوم ولیکم مثلا ما ولیکم ایم ایس اکسس کله چې زه دا لیکم غواړم چې اتوماتیکلی دغه فیس تل تم ته څه شي ظاهر شي یا معلوم شي راښکاره شي نو دې لپاره څه کوم راځم په هغه ځای کې چې زه غواړم نتیجه معلوم شي مثلا د فیس کالم کې غواړم څه دلته د دې هر پروګرام فیس ما دلته معلوم شي دلته راځم لیکم مساوي اف او دا کار د اف لوجیکل فنکشن په واسطه باندې زه ترسره کوم خو په دې مثال کې زه مخ کی مثالونه کې ما که تاسو پام کړی یو کنډیشن استعمالوله مثلا مالک له کچېری دا نمبر د 15 نه پورته اوسې یا مساوي د 15 سره اوسې دلته ما ته پاس وکړو کنه فیلر ته وخه نو دی مثال کې زه څه کوم د یو نه زیات شرطونه یا کنډیشن دلته لګوم ځلې کوم کچېری اف کچېری دغه پروګرام لاندې دغه ځای دغه ادرس یا دغه خانه یا دغه حجره اصل کې چا ولیکم مساوي شو د سره مساوي شو د ڈی آئی ٹی سره نو کاما تما تولی کا چې د ڈی آئی ٹی فیس 100 روپے دی نو تم د ڈی آئی ٹی فیس 2000 افغانۍ دی ګور دا مې ته شرط لګاو کچيري په دغه خانه کې چاولی کو ڈی آئی ٹی دا ګور دا کنډیشن شو دا غن رستا اف ٹرو کچيري چا ڈی آئی ٹی ول کما ته 2000 روپے وباس فالس ویلیو وس نه لیکو په همدې شکل باندې نور اف کنډیشن لګاو او فالس ویلیو په اخر اخر کې ځلی کما استعمال اومه نو مطلب دا رشتہ تاسو کولای شي چې په یو فنکشن کې کله چې تاسو په یو اف لوجیکل فنکشن کې زیات اف کنډیشن استعمالوي نو تاسو کولای شي دغه فالس ویلیو په اخر کې ذکر کړئ مشکل نشته دی نو ما ولي کچ کچيري په دغه خانه کې چا ولي ک ډي اي ټي ته ماته 2000 روپے راوړي یعنی په دې فیس کالم کې ماته راوړه 2000 د دې فیس 2000 دی په همدې شکل باندې کاما د ویلیو اف فالس په ځای باندې بل اف کنډیشن لګوم لیکم مساوي اف کچيري بیا اف کچيري بیا چی شي کچيري بیا دلتا د ډي اي ټي په ځای باندې چا ولي ک سي اي ټي نو تما تراوړه چې وروره د فیس زر افغانۍ دی دلته وګورې تاسو مونږ چې نمبر لیکلې او نمبر په فنکشن یا فارموله کې په کوټیشن کې نه نیول کیږي که تاسو پام کړئ مخ کې اف فنکشن کې مثالونه کې چې ما تاسو ته کار وکړ په هغه کې ما ټیکس لیکل ویلیو اف ټرو ما هغه ویلیو چې ما غوښتل چې ما ته مایکروسافټ ایکسل وخی هغه ټیکس نو زکه م کوټیشن کې نیولا دا چې نمبر دی نو نیا ضرورت نشته چې دا په کوټیشن کې ونیسم یعنی بده معنی کچېری تاسو غواړی نتیجه د مثلا کچېری دا شرط ثابت شو نتیجه تاسو چې غواړی تاسو مایکروسافټ ایکسل وخی هغه نمبرې ضرورت تاسو نه لري چې په هغه تاسو په کوټیشن کې ونیسئ ډبل کوټس یا کوټیشن کې ونیسئ او کچېری ټیکس تاسو مجبور است هغه په ډبل کوټس یا کوټیشن کې ونیسئ ځکه چې هغه په کوټیشن کې ونی نو بیا هغه فارمولا یا فنکشن غلطه ده نو کچېری دلته چا سی ای ټی ولیکو ته ماته زر راوړه په همدې شکل لیکم اف کچېری چا دیزی کې ولیکو چې شي
MS Word. MS Word که چا ولیکن نو تمه تراوړه چې د MS Word یو نیم زر افغانۍ فیس دی. کچيري اف کچيري په همدې شکل زورته دلته چا ولیکو MS PowerPoint نو ته ما ته سو کوړ زر افغانۍ راوړه ځکه د MS PowerPoint چې دی زر فیس دی. کما که اف کچيري بیا دلته چا ولیکو چې شی ولیکو MS Access چا ولیکو نو تمه تراوړه چې د Access پروګرام فیس 3000 افغانۍ دی. او په همدې شکل باندې تاسو کولی شئ تر 255 پورې کنډیشنې تاسو په یو اف لاجیکل فنکشن کې ولګوي یا استعمال کړئ. نو یعنی په یو اف کې مونږ تر 255 پورې کنډیشن لګولی شو. نو تاسو وګورئ ما څو کنډیشن دلته ولګول، یو دوه درې صحیح شوه، دا یم څلور، او په همدې شکل دا یې پنځه. نو دا چې ما پنځه کنډیشنه لګولی دي، یعنی پنځه قوس مې خلاص کړی دي، دلته ګورئ، یو قوس دا شو، یو قوس دا شو، یو قوس دا شو، یو قوس دا شو، یو دا شو. او هر یو فنکشن کې چې کله تاسو مثلا یو فنکشن استعمالوئ، هغه دوه قوس لري، یو اوپننګ او بل کلوزنګ. نو دا چې هر یو د دې اوپننګ لري کلوزنګ نه لري، کلوزنګ زه په آخر کې لیکم، یو کلوز قوس بند صحیح شوه، بل قوس بند، بل قوس بند، بل قوس بند، او بل قوس بند. پنځه قوس مې خلاص کړی، پنځه اف لاجیکل فنکشن مې استعمال کنډیشن مې په اف لاجیکل فنکشن کې استعمال کړی، نو پنځه نه قوسونه مې بیرته د سکړو کلوز کو. هو یو شبل ما نه پاتې شو. ګوره کچیر سدا انټر کلک کما، کچیر سدا انټر کلک کما، تاسو ګورئ دا چې دلته ما ولیک ایم اس اکسس ډایرکټ ما ته فیس راو خو چې د اکسس فیس سو دي، ما ډیر زر لیکل، د ډیر زر راغله، زه کوم دلته یو صفر کم مومند نه، درې زر دا ډیر زر نه دی. نو تاسو ګورئ درې زر شو. کچیر زه د دې په ځای باندې ولیکم ایم اس ورډ، نو ماته وایي چې د ایم اس ورډ فیس څو دی؟ زر افغانۍ، یو نیم زر افغانۍ. که چیرې ولیکم ډی آی ټي، ماته وایي د ده فیس 2000 دی. که چیرې سی آی ټي ولیکم، ماته وایي د ده فیس زر افغانۍ دی. خو که چیرې زه یو پروګرام ونیل، یو کس مثلا چا ثبت نام نه دی کړی، څوک نه دی راغلی، مثال په طور دلته ما هیڅ پروګرام نوم ونیل، که دلته ماته فالس راوړي، نو که چیرې تاسو غواړئ چې دی فالس را نه شي، نو دې باندې به ډبل کلیک وکړئ. چې کلم ډبل کلیک وکړو، د دغه اخیری کنډیشن چې دا دی، د ده نه وروسته به تاسو څه وکړئ، کامه به ولګوئ. کامه هم چې ولګو، یعنی په دې معنی که چیرې دا شرط ما ونه لګو، که چیرې دا شرط هم ثابت نه شو، دا شرط هم ثابت نه شو، یو هم ثابت نه شو، ما ته څه شی راوړه؟ صفر راوړه. ګورئ ویلیو اف فالس، ما چې تاسو ته ویلي چې دلته صرف ویلیو اف ټرو لیکم، ورته نتیجه که چیرې دغه کنډیشن ثابت شو، صدق وکړو، دا نمبر راته وکړه. که چیرې صدق یې ونه کړو، هغه کنډیشن زه په آخر کې لګوم، چون د ټول دپاره یو شی غواړم. نو کله چې زه انټر کلیک کړم، نو که چیرې ما د پروګرام نوم ونه لیکه، فیس ما ته صفر راځي. زه دلته راځم لیکم چې ما سره په اول نمبر باندې یو شاګرد راغی، د لسمې میاشتې په لسم تاریخ 2000 کال باندې، تقریبا د سحر په لس بجو باندې د مونږ سره چې وکړو داخله وکړه، کم پروګرام کې داخله وکړه، ډی آی ټي کې داخله وکړه، نو ډایرک ماته فیس راوړي. که چیرې زه د پروګرام نوم ونه لیکم، فیس نه راوړي، صفر راوړي ماته. مخکې که تاسو پام کړی، فالس راوړله. نو هغه ویلیو اف ټرو ویلیو چې ما که چیرې ویلیو اف فالس، که چیرې کنډیشن زمونږه، یعنی یو کنډیشن زمونږه ثابت نه شي، نو بیا چی شرط راوړم؟ ما ورته ویلي که چیرې یو کنډیشن زما ثابت نه شو، ماته صفر راوړه. نو دا دغه صفر د استعمال هغه خوبی ده چې مثلا که چیرې مونږ د ویلیو اف فالس لپاره ویلیو ورنکو، نو دلته مونږ ته فالس راځي. نو دا چې ما ورته ولیکو چې که چیرې کنډیشن ټول یو کنډیشن هم ثابت نه شو، نو ماته صفر راوړه، زموږ سیستم څه شو؟ منظم شو. نو دا راځه لیکم چې دا کس ما سره ریټي وایي، ډایرکټ ماته فیس کوي. ها دې کس 100 روپۍ مونږ ته راکړي، مثلا د سپتنام په وخت کې 1500 روپۍ راکړي مونږ ته، 100 روپۍ په دوه باندې بیلنس پاتې شوي دي. لیکم مساوي د دې اصلي فیس نه واخله، ورته منفي کا سو پیډ اماؤنټ، دا پیډ اماؤنټ چې څومره مونږ ته راکړي دي، د اصلي فیس نه دا منفي کوو، باقي داري مونږ ته ښیي چې په دې کس باندې 100 روپۍ پاتې دي، 1500 افغانۍ پاتې دي. که چیرې ستاسو په یاد دي، دا مونږ په پلس آپریشن کې دې باندې خبرې کړې، سبټرک آپریشن کې د تفریق په عملی کې مونږ په دې باندې کار کړو. نو په همدې شکل که چیرې زه یو بل پروګرام لیکم، دا فیس به څه کوم؟ دا به لاندې داسې کش کوم چې دا فنکشن یا فارموله لاندې هم څه شي امپلیمنټ یا تطبیق شي. په دویم نمبر باندې ما سره یو بل کس راغی، په همدغه تاریخ باندې، په همدغه تاریخ باندې، او په همدغه پروګرام کې، په همدغه ټایم باندې ما سره راغی. چې کله زه د پروګرام نوم لیکم، ډایرکټ فیس راځي دلته ماته. زورتم دا مونږ سره سی آی ټي وایي، ډی آی ټي نه وایي، وایي د 10 روپۍ فیس دی. د مکمل مونږ ته 100 روپۍ راکړي، 1000 روپۍ راکړي، باقي 100 روپۍ شو دي، دو باقي ماته وایي صفر. دې باندې زموږ هیڅ پیسې نه دي پاتې. نو دا دې تاسو کته چې زموږ کار څومره اسانه کړ، چې کله زه پروګرام لیکم، فیس خپل راځي، او څومره فیس چې مونږ ته راکړی، هغه چې ولیکم بیلنس یې اتوماتیکلی مونږ ته معلومیږي. دا یو مثال و. بله خبره دا ده که چیرې په بل مثال کې
چې هغه د اف لوجیکل فنکشن مربوط کیږي زه غواړم تاسو سره په دې باندې کار وکړم چې څنګه کولی شئ تاسو د شاګردانو ګریټ یا نتیجه معلوم کړئ ریزلټ ګریټ معلوم کړئ چې کوم یو نمره دی کوم یو دوه نمره دی کوم درې نمره دی دې لپاره ما یو ټیبل جوړ کړی سټوډنټ آی ډي سټوډنټ نیم پروګرام مارکس او ریزلټ شاګرد آی ډي شاګرد نوم او کوم پروګرام کې چې د مثلا درس ویلی دی څو نمرې اخیستې دي او نتیجې څه شی ده د نتیجې دپاره که تاسو پام کړی ما دلته یو شرط لګولی دی هغه زه غواړم نتیجه ماته په دې شرط د دې شرط په اساس باندې وښي زه وایم چې کوم کسان نمرې نوي یا د نوي نه پورته اوسي هغه ته دې ماته نتیجه وښي اے پلس کوم کسان چې نمرې اتیا اوسي یا د اتیا نه پورته اوسي هغه ته دې ماته نتیجه وښي دغه نتیجه دې ماته وښي بی پلس او کوم کسان چې نمرې اویا اوسي یا د اویا نه پورته اوسي دغه نتیجه دې ماته وښي سی پلس او کوم کسان چې پنځوس نمرې وړي یا د پنځوسو نه پورته وړي دغه نتیجه دې ماته پاس وښي او دغه نه ټیټ کسان چې کمې نمرې کم کسان چې پنځوسو نه کمې نمرې وړي هغه دې ماته ناکام وښي نو زه څه کوم د دغه په اساس باندې د دغه مارک په اساس باندې دلته کنډیشن لګوم چې نتیجه ماته دغه شی وښي نو زه راغلم دلته ما سره یو شاګرد دی دغه نمبر ون دی د بل ټو دی د بل تھری دی درې شاګردان دي د دې نوم اسلام دی د دې نوم خان دی د دې نوم جان دی دا ټول مثلا دوی ټولو په ډی آی ټي کې ثبت نام کړی دی مثال په طور باندې د یو وړي دي نوي نمرې د بل وړي اتیا نمرې د بل اویا نمرې وړي دي یو بل قسم زه لیکم تم دو پنځوس نمرې وړي دي دا څلورم نمبر دی اسد نوم دی او دا هم ډی آی ټي کې موږ سره ثبت نام کړی بل چې دی نه څلوېښت نمرې وړي دي د هم په ډی آی ټي کې ثبت نام کړی او د ده نوم چې دی اجمل دی او نمبر یې څو دی پنځه دی غواړم د دې هغه ریزلټ نتیجه معلومه کړم دا نتیجه هم زه د اف لوجیکل فنکشن په واسطه باندې پیدا کولی شم څه کوم راځم لیکم مساوي لیکم اف که چیرې اوس څه کوم کنډیشن لګوم مګم کنډیشن د دغه په اساس باندې لګوم که چیرې ورته یم دغه نمرې دا نمرې څه اوسي دلته ګوره ما کنډیشن لګولی دی که چیرې دا نمرې لوی اوسي یا مساوي اوسي د نوي سره ښه که چیرې دا نمرې لوی یا مساوي د نوي سره وي زه څه وکړم ویلیو اف ټرو کاما کاما چې دې ولیکړه که چیرې دا ثابت شو نو ماته راوړه دلته ماته ولیکړه په دې ریزلټ کې اے پلس دا کس ګریټ چې دی اے پلس دی چون تاسو وګوره دلته بیا ما ټیکس لیکلی دا اے پلس خپله ټیکس دی نو ځکه مې ډبل کوټس کې نیولی دی مخکې که تاسو پام کړی وو هلته نمبر وو نو په ډبل کوټس کې ما ونه نیو په همدې شکل یو شرط دا شو کاما بل شرط لګوم ویلیو اف ټرو دا وروسته په آخر کې زه حسابوم اوس دې دپاره چی نه لیکم بیا بل اف کنډیشن لګوم کچیرې اف کچیرې بیا دغه نمرې یعنی دا شرط ثابت نه شو یو بل شرط لګوم لو یا مساوي وي د اتیا نه نو کامه څه چل وکړه ما ته راوړه چې مثلا د دې کس نتیجه څه ده بی مثبت کامه په همدې شکل باندې اف کچیرې نه دا شرط ثابت شو نه دا شرط ثابت شو دغه ځکې نمرې چې وي هغه لوی یا مساوي وي د اویا سره یا مساوي اوسي یا لوی اوسي د اویا نه نو کامه ماته سره وړه اویا دپاره موږ هغه ریزلټ چې لیکلی دی سی پلس هم لیکلی دی نو په همدې شکل کامه بل شرط هم لګوم اف کچیرې دغه نمرې دا نمرې لوی یا مساوي اوسي د سو څخه د پنځوس څخه نو ماته بیا صرف راوړه چې دا کس چې شوی دی دا پاس شوی دی یعنی ګریډ کې نه دی راغلی نه اے پلس دی نه بی پلس دی نه سی پلس دی صرف دا پاس شوی دی او که چیرې داسې نه وو ګورئ ویلیو اف فالس دغه ویلیو اف فالس لکه پخوا مثال غوندې زه په آخر کې استعمالوم د نورو کې مې صرف ویلیو اف ټرو نتیجه ولیکله مګم ویلیو اف فالس دې په آخر کې استعمالوم تم که چیرې نه دا شرط ثابت شو نه دا نه ثابت شو یعنې یو نه دا نمرې واخیستلې نه دا نمرې واخیستلې نه دا یې واخیستلې او نه دا یې واخیستلې نو معلومدار خبره چې هغه کس څه شی دی ناکامه دی نو ته ماته راوړه چې دا کس ریپیټډ باید صنف د سر نه وي صنف تکرار کړي سو شرط مال ته لګولي یو اف دوه اف درې اف سلور اف نو زه څه کوم سلور دانې قوسه بندوم یو دوه درې سلور او دغه نه وروسته انټر باندې کلیک کوم چې کله ما په انټر باندې کلیک کوم دا فنکشن غواړم لاندې م تطبیق شي نو داسې سلیک کوم تر دې پورې او کنټرول ډي باندې کلیک کوم نو تاسو وګورئ ما ته وایي چې دغه کس نتیجه اے پلس دی د دې کس نتیجه چې دی بی پلس ده او د دې کس نتیجه چې ده سی پلس ده او دا کس چې دی صرف کامیابه شوی دی او دا کس چې دی ناکامه شوی دا باید صنف ریپیټ کړي نو دا دوستانو د اف لوجیکل فنکشن بل مثال چې ما تاسو ته کار وکړو او په اف لوجیکل فنکشن کې ډیر مثالونه دي ان شاء الله سټپ بای سټپ به مخکې ځو او په نور مثالونو باندې تاسو ته زه کار کوم